هوم ټیب نه ستارت اف لوسې شو ډیفینیشن وغیرہ دی باندې هوی کنه د دې سټراکچر څنګه نه هاو ټو اوپن دا شین ک بیا نو کوی ما سره ریکارډ ریکارډ شته هغه ولې ریکارډ به وګوري سید ها ګوره دا موږ سره ټیپس دي ته موږ شه وایو ټیپ او دا موږ سره ریبن دا ګوره دی جن سکی کی مینیمایز او میکسیمایز کی کی دی جن سې شو یان درا شی ډبل کلک پدی باندې او کری زی باندې ګوره به تم سره شو میکسیمایز شو هوم ټیب نه ستارت اخلو ګوره بیا دا غریبن په خپل منځ کې په مختلف ګروپونو باندې تقسیم شوی ګوره دا اوس کلیپ بورډ ګروپ دی کلیپ بورډ دلته چې کوم لاین راغلی دا یو جدا ګروپ شو فرنٹ چې دی جدا ګروپ ده الائنمنٹ جدا ګروپ ده نمبر څه شه موږ سره جدا ګروپ ده صحیح شو کٹ کاپی پیسٹ سمپل ورڈ کې چې څنګه تاسو دا ویلو دلته هم دا خبرې صحیح شو لکه ګوره دلته زرا زما یو خبر ده پورٹ کے گورا موږ سره فارمولا و چې مساوی ار ای ان ڈی بمو او بریکٹ سٹارٹ بریکٹ کلوز موږ سره ډیټا سو شو راغلا ځکه گورا کوستا و یا اس لیکل کې ځینې خلک ټایپنګ کې سلو وی باځه باځه خلک تیز وی نو ورډ خو موږ سره ټول پریکټیکل کار دی مثال وسنګ ورکه په فند باندې به مثال اوس دلته وسنګ ګدل هورین فارمولا کار نه کوي کنه دلته به تاسو دسی کوي اول به یو انتخاب وکي انتخاب نه پاس چې هر څه لیکي تاسو فار ایگزامپل د اعظم ماوی لیکل چی روحان کنٹرول بو نہیں سہی انٹر بو ہے نو گورا ڈیٹا ہم سر سو شو ارا سہی شو ہا دل نظر اعظم دا یو ٹیبل ما جوړ کو احمد زغړم چې دا ٹیبل دی جنا کٹ کم موو کم کٹ معنا سه شی موو کول یو زینا بل زی دولت دا یو ٹیبل دے نو گورا څو طریقو سره تاسو کولای شئ حامد کیبورډ لاره کولای شئ ہمیں دل تو دا آپشن لارے کول شی او ہمیں دا ماؤس لارے کول شی گورا کپ ماؤس باندې دا کٹ کوي نو دل تا برا شی شکل دا گورا دا لائن باندې بود نکی کلک بو نی سیدا بدی جن گورا دا کٹ شو کپ شارٹ کٹ باندې کوي کنٹرول ایکس کٹ کم جتا وڑ غواړي دل ترا وسو غواړم کنٹرول وی پیسٹ دا شارٹ کٹ د موسه سې شو او کو غواړي چې دا آپشن لارے وکي دل تا کٹ کا بل شیټ ته هم ډلې شي دل ترا شیټ نمبر 2 کې ورته امراته سو کا پیسٹ کنٹرول وی سی نم کرا شارٹ کٹ پش بنے والے کاپی او کٹ کے فرق سے شاید مون سرا کٹ چھنا یو ڈیٹا یو جنا بز توڑی او کاپی دا گی یو فوٹو سٹیٹ دا تاخلی لگا گور دا ٹیبل دیز کے ہم مون سرا موجود دے سے شو وعلیکم السلام اور تم ددی ما تے کاپی واخلا کم سی توڑل واڑم دل ترا وسر واڑ پیسٹ نو گور اگے پخپل جے پر خود ددی یو ڈپلیکیٹ تاس تو واسطو او دل ترا صرف یہ آپشن ڈفرینٹ ہے کاپی کے ورڈ کے دس یہ ہو چمک سر دا پکچر پر شکل کے ڈیٹا نے کاپی کیا جائے قبول ہے شیدا کا ٹیبل تھا سو دا پکچر پر شکل کے ہم سو گئی کاپی کیا لگا گور اور دا ماتا سو کا کاپی ایز اے پکچر اور دا بس ہو کہ اوکے بکی اس دل تو ماتا دا سو کا پیسٹ نو دارا ہے گور خدا دا یہ پکچر پر شکل کے تاسو سر سو شو پیش شو مطلب تاسو اس قبول ہے شیدا دی روٹیشن ہوتے قبول ہے شیدا تو ہوتے دی سائز زیاد کے کم پہ یا قبول ہے شیدل تو گورا مختلف فریمز دیتا سو گئی اپلائی کے دا سے فریم پہ رات راوالا یا دا سے رات راوالا مختلف فریم جدا کم بسی تاسو کم سو بشو پڑی بانی خا بل پڑی کی موسر دے فارمیٹ پینٹر پر یہ خوب ہوئے گئے کھانا ورڈ کیم ویل ہے اچھے اس پہ پوئے گئے دل تا ماولی کل روخان سین شو اور فر ایزام پر دل تا مردولی کل احمد کامران بالکل ولی دی روخان تا تاسو راغلی ګور اسو کو یو ډیزاین مور تا ورکړه مثال په تاول تر راغلی دا مور تا کلر ور بیا راغلی د دې دا فند سټایل هم تاسو کو چینج کو یو د سی فند ور تو ور او فار ایگزامپل دا مور تا او انډرلاین ور تا ور کوي نه ور کوي ګور دا یو ډیزاین ما دی تا ور اوس زه غواړم چې احمد ته هم دغه روخان ډیزاین اپلای اس کا تاسو تر ازي دا کلر ور کوي او بیا تا فرنٹ چینج کوي بیا انډر لائن کوي یا مثلا بولډنس تاسو سائز زیاد کړئ کم کړئ نو تاسو نه ډیر وخت نیسی کړئ سیمپل دا به شیدا به سلیکټ کړئ او پدې ځای کې به سور ته واخلي فارمیټ پینټر کم ځای باندې اپلای کړئ پدې ځای باندې نو ګوره ډایرکټلی احمد تاسو کوه ډیزاین اپلای د دې ضرورت نشته چې تاسو دوباره یو یو څوکې جدا جدا چینج کړئ تاسو غواړئ چې دا مور دین ون ټایم اپلای کړئ یعنی یو ځل نه زیات اپلای کړئ بیا بدا سلیکٹ کی او پر دی فارمیٹ پینٹر باندې بل ڈبل کلک کو چھ ڈبل کلک مو گورا دلتا مو شو بل کم جے کہ بل دی جے کہ بل دی جے بل دی جے جس یو یو کلک کو دا بس کہیں گے اپلائی کہیں گے
بیرته دا ختموي د فارمیټ پرنټر نه بچک لري کې دا به څه وشي ختم به شي خوشې بنې بنې ها کنټرول ډبلیو سره دا صفحه څه کېږي کلوز کېږي ډونټ سیو سوري دا هم سیو و دلته به راشي ډونټ سیو بورته واخلي کنټرول ان سره نوې صفحه ځینې ځینې شارټ کټ نوټ کوئ ښه ښه ګورې دلته مې ډیټا ولیکله کنټرول سی سره مې کاپي واخیستله یو پیس دی مونږ سره ښه ګوره دا ډیټا مې څه وکړه دلته دیدی کې مې پیسټ ورته واخیستو او یو پیسټ لاندې څه آپشن دی ته وګورئ یعنی پیسټ سپیشل دا خبرې دلته راځو صحیح ده تاسو مکسل شروع وو که نه پیر حال دوی سره ګورم یوازې وې که نه ښه دلته وګورئ ښه دې ټیبل ته وګورئ ښه چې زه کومه سي ټیبل جوړومه دې ته ستاسو ښه باید فکر وي دلته مې نیم ولیکل او دلته مې څه شی ورته واخیستو سلر احمد خان ټول روژه کې مې بیخي کمپیوټر اوپن کړی ګوتې مې هم بېکار نه ټیبل ته ګورئ ښه په کوم طریقې سره زه جوړوم دغه که چېرې تاسو جمع کوئ دا ټوټل هر کله ګوره په اکسل کې ګوره تاسو مثلا دلته د څه څه لیکنه مو وکړه فار اگزامپل دا حساب جمع کول غواړئ صحیح شو اخر کې به ودرېږئ دلته الټ به ونیسئ او څه به ووهئ مساوي شابس الټ مساوي سره ګوره دا څه کوي سم کوي که فار اگزامپل دا په داسې لیول کې داس نو بیا به دلته ورته ودرېږئ الټ به ونیسئ مساوي به ووهئ داسې هم څه کېږي جمع کېږي صحیح ده ما دا ټیبل جوړ کړو او زه غواړم چې دا څه وکړمه جمع کړمه نو الټ مې ونیو مساوي مې ووهه انټر نو مطلب ګوره ما دلته یو فارمولا اپلای کړه ښه سم په نوم یو فنکشن مې اپلای کړو صحیح شو بیا مې دا سلیکټ کړو که غواړي چې دا انتخاب وکړي دا ډېرې مهمې خبرې ښه اوس وګوره که زه دا انتخابوم هغه بل انتخاب څه کېږي ختمېږي که نه نو کنټرول به ونیسئ ګوره دا منځ کې داسې نه به پرېږدي تاسو ته به راشي دلته به دا انتخاب وکړي اوس دځې نه تا پس راشئ دې ته شډنګ وایي فار اگزامپل دېته مې دا شډنګ وایي دې نه پس راځم دا مې ایریا مې سلیکټ کړه او دې ته مې څه ورکړو داسې یو کلر دا مې ټول سلیکټ کړو او دېځې کې مې آل بارډر ورته ورکړو دا صحیح ده بیا مې دا تنخواه انتخاب کړه او دلته راځم یو کرنسي فارمیټ مې فار اگزامپل ډالر ساین مې ورته ورکړو صحیح شو دلته راغلم د دې خان باندې مې رایټ کلیک وکړو ووټ کې تاسو کمنټ ویلې کمنټ څه دپاره پکارېږي تفسیره ورکول صحیح شو نو یو نظر ورکول فار اگزامپل دس از فار اگزامپل زه لیکم چې الیس برادر صحیح شو او عمر ته زه راځم رایټ کلیک کوم په دې باندې انزرټ کمنټ هی از د سن آف فرینډ سیپل صحیح شو اوس شو خګوري اوس دغه ټیبل تاسو انتخاب کو کنټرول سی سره مو دې نه څه شی واغستلې وا کاپي واغس اوس راځو دلته هم تا کتا سو پورته پیسټ واغس نو سیمپل سیم ټو سیم ټیبل واغس او دلته تاسو څه وکړو پیسټ ګوري کتا سو دلته وګوري خدا ولې د سیخي د دې سیل سایډ ورته کړل دا به تاسو لږ د سی زیات کړئ صحیح شکر کتا سو ګوري کمنټس شته کنه کتا سو کلرز وګوري کلر شته د ټوټل کې ودرېږي ګوري هغه فنکشن مونږ سره راغلی دی صحیح شو که تاسو دغه ډالر ساین وګورئ دا شته مونږ سره هېڅ څه کې هم فرق نشته ټول ډېر پته پیسټ کړو سیم اوس که تاسو غواړئ په دې کې ځینې شیان پیسټ کوي او ځینې پیسټ نه کوي دې لپاره به تاسو راځئ دلته په دې ځای کې پیسټ او پیسټ کې به پیسټ سپیشل باندې کړئ دا آپشن یې چیرې ده دا دلته د پکچر په شکل کې ورکړي او دلته د ټیکسټ فارمیټ کې ورکړي نو که دا تاسو یې هغه خپله به پوهېږي صحیح شو آل مانا ټول ټیبل فارمولا څه ته وایي ګورئ نه کمنټ شته ده نه بارډر شته ده نه شیډنګ شته ده هېڅ هم نشته خو
که ټوټل کې ودرېږي هغه فنکشن یې تاسو ته ګوره راوستی دی. او ما ورته وویل چې ما ته صرف شی پیسټ کا هغه فنکشن یا هغه فارموله راته پیسټ. رایټ کلیک مې وکړو په سپیشل دلته هم شته یا هغه ځای کې هم تاسو راوستلی شي. ویلیو څه ته وایي؟ ویلیو ګوره د ټوټل کې ودرېږي فارموله شته نه، یعنی هغه ټوټل چې کوم پنځلس سوه هغه ویلیو یې تاسو دلته څه وکړله پیسټ. اوس دې دواړو کې فرق څه شی ګوري؟ که دلته تاسو راځئ او په دې کې تغیرات راولی ټوټل کې تغیرات راځي نه، ځکه چې فارموله نشته کنه. او که دلته تاسو راځئ ګوره او په دې کې چینج راولی نو ګوره ټوټل څو شو موږ سره پنځه ویشت چینج، ځکه دلته فارموله پیسټ شوې ده او دلته نه ده شوې. صحیح شو؟ کنټرول سی دلته راځمه، رایټ کلیک مې وکړو او په دې کې څه ورته اخلم، رایټ کلیک کاپی نه ده شوې، کنټرول سی سره مې کاپی واخیسته، رایټ کلیک مې وکړو پیسټ سپیشل دې کې ورته وایم فارمیټ. فارمیټ څه ته وایي؟ ډیزاین لیکل فارمولا وغیرہ دا شیان صرف ډیزاین راته راوله، نو چې څنګه اوکے مو ته واخیست نو صرف صبر کراوه. دا مطلب که چیرې تاسو بل ځای کې یو ټیبل جوړ کړی وي او د دې ټیبل ډیزاین ستاسو خوښ شو نو دغه ډیزاین ته نه واخله په هغه ټیبل باندې، لکه ګورې دې ټیبل کې ډیزاین شته نشته کنه، په دې ټیبل باندې دا ډیزاین پیسټ کوم، نو رایټ کلیک پیسټ سپیشل دلته به فارمیټ ورته واخلې اوکے به کینو ګوره هغه ډیزاین درته پیسو وکړو. ګوره هغه دې ویلي کې تغیرات هماغه پنځه ویشت دي، باید موږ سره پنځلس سوه سل دوه سوه دا راوسي خو دی رانه وسو، ځکه هلته ورته ما صرف ډیزاین اخیست. بل په دې کې موږ سره دی رایټ کلیک په سپیشل ته راځم او کمنټس، یعنی صرف کمنټس ګوره په دې کې ګوره کمنټس نشته کنه، په دې ټیبل کې تاسو غواړئ صرف کمنټس دې نه راواخلئ نو په دې باندې به کلیک وکړئ اوکے کنه ګوره څه درته راوستو صرف کمنټس یې درته راوستو. صحیح ده؟ پوښ دې باندې ښه. بل په دې کې موږ سره دی پی سپیشل ته راځم او ویلیډیشن دې ته وګورئ. ښه، دا یو ټیبل دی تاسو سره، دې ټیبل کې ته کولی شي ګوره یو کس ته سل روپۍ تنخواه ورکړي اخلي کنه، کولی شي زر روپۍ ورته ورکړي اخلي، کولی شي ورته پنځه زره روپۍ تنخواه ورکړي، ممانعت نشته چې څنګه تاسو وغواړئ هغسې کولی شي. اوس زه راځم په دې ټیبل باندې یو قانون لګوم، داسې یو قانون پرې لګوم یو رول ورته یم چې په دې کې صرف د سلو نه واخله پنځه سوه پورې باید تنخواه ورکړل شي، د سلو نه باید چاته کمه ورنه کړي او د پنځه سوه نه زیات ورته ورنه کړي، یا ورته یم بس صفر نه واخله تر پنځه سوه پورې، پنځه سوه نه بره تنخواه باید ورنه شي. نو دې لپاره به تاسو ډیټا ته راځئ او په ډیټا کې دلته لیکلي ګوره وټ وی ډیټا ویلیډیشن، دلته به راشي دې کې ډېرې مهمې خبرې دي خو صرف د یوه خبر تاسو ته دا وروسته روان دي. صحیح ده؟ په دې کې تاسو ورته هول نمبر واخلی او دلته به بیټوین، بیټوین معنا زیرو او دلته څه ورته واخلئ، یعنی د صفر نه واخله تر څو پورې پنځه سوه دا به ورته وکېږي. اوس وګورئ دلته دې قانون دی، ورته مې ورکړه لس روپۍ وایغېسته کنه، سل روپۍ دا هم اخلي، څلور سوه هم اخلي، بلکې پنځه سوه پورې دا تاسو ورڅه کوي اخلي. که ته یو کس ته پنځه سوه او یوه روپۍ هم ورکوې نو ګوره تاته څه وایي؟ نشته. دا هغه تاسو سره دا حق نه لري چې ته څه وکړې په دې ټیبل کې چاته پنځه سوه روپۍ وایي، پنځه سوه زیاتې روپۍ وایي. نو ګوره دا یو قانون ما دلته ولر، خو دغه قانون په دې ټیبل کې اوس نشته. ګوره ورته کولی شم چې زه ورته ورکړم پنځه سوه پنځوس وایغېستو کنه، کولی شم زه ورته څه ورکړم زر روپۍ، دا قانون په دې ټیبل باندې نه دی. که غواړي چې صرف دغه ټیبل نه دا قانون اپلای کړي دلته راولي کاپي کوي نو دا ټیبل به ورته سلیکټ کوي، دلته به راشي هوم ته او دې نه به څه واخلي یوه کاپي، کاپی کې بدل ته ودرېږي رایټ کلیک پی سپیشل او دلته ورته واخلي چې دا ویلیډیشن دې نه صرف راواخلي، نور څه مه راخله صرف ویلیډیشن. اوس وګورئ دلته ویلیډیشن اپلای شو، که ته ورته ورکې فار ایگزامپل پنځوس روپۍ اخلي به، که ورته ورکې سل روپۍ اخلي بلکې تر څو پورې پنځه، که ورته ورکې چې پنځه سوه لس، دلته هم هغه قانون اوس څه وشو اپلای شو. اوس څوک نشي کولی چې په دې ټیبل کې هم څه وکړي کار وکړي. پوه شي په دې باندې؟ بیا راځم د دې ټیبل نه مې یو کاپي واخیستله، رایټ کلیک پی سپیشل آل یوزنګ سورس، ګوره تیمز، تیمز خو تاسو موبایل کې یوز کوئ کنه، بلکې تاسو په ونډوز کې هم ویلي دي. رایټ کلیک کوم پرسنلایز ته راځم
دا تیمز دی موږ سره د سره د کمپیوټر پر شکل ډیسپلی کې سره راځي تغیرات راځي کنه دغه شان په ایکسل کې دنه هم تاسو تیمز یوز کولای شئ دا ټیبل می سلیکټ ک پیج لی آؤٹ تر اعظم او تیم د دې دا ډیزاین څو کا دی ته واړو نو ګور تیمز می واړو چینج می کوته نو که واړی چې دغه تیمز بل دغه تاسو کې کاپی کین نو دلته براشي او تیم چې ګور سو کا رائټ کلیک په سپیشل تر اعظم اور تم اگر تیمز هم ما تا ور سرسو کا پیس کا نو گره شکم ڈیزائن کم اگر تاسو اپلائی کرے او تیم اگر هم تاسو سو کا دلتا تا پیسٹ کو صحیح شو پی سپیشل آل ایکسپ بارڈر هر سرا والا خو بارڈر پکی بارڈر سے تو گور دگی دگی دین از کاپی اخلم جا کاپی اور تم هر سرا والا خو بارڈر پکی مرا والا نو تا براشی آل ایکسپ بارڈر ٹیبل شتا خو بارڈر پکی شتا نشتا ګوره په دې کې ګور دا مارا اوسه خو د کالم هغه سایز پکې نه راځي خیال نه ورته زه کالم سایز دلته زه په خپله غټوم زه هم نه د کالم سایز دلته راته راواله نو دلته به راشي په سپیشل ته او دلته به کالم ویټ ورته واخلي نو ګوره د کالم سایز د دې چې څومره سایز وو د هغه سایز هم یا ګور دا دابل جه کې هم پکاري د مثال په توګه تاسو یو اټینډنس جوړوي حاضری جوړوي حاضرې کتاب نو حاضرې کې اکثر ګور هغه ورځو چې کوم کالمونه یې هغه موږ واړکو کنه اوس خو زه داسې نشم کولی چې یو مداد شي که بیا راځم بی کالم ته بیا سی بیا ډی نو دا خو ډیر وخت نیسي تاسو به د دې اے کالم کې ودرېږئ دې نه به کاپي واخلئ او بیا به راشئ دلته چې څومره کالمونه تاسو راوستل غواړئ فار ایگزامپل دومره بس دلته به پرې باندې رایټ کلیک وکړئ پی سپیشل او دلته به کالم ویټ ورته واخلئ نو ګوره د دې ټولو کالمونو سایز مې په یو ځل باندې سو وکړو چینج پوه شئ په دې باندې بل دی په دې کې فارمولا ان نمبر فارمیټ ویلیو ان نمبر فارمیٹ دا څه کار کوي ګورئ که دلته ستاسو خیال وو دلته ګوره فارمولا راتله په دې کې ګوره فارمولا راغلې وه یا ګوره دلته راځم دینه مې کاپي واخیستله رایټ کلیک مې وکړه په سپیشل ته راځم دلته ګوره صرف فارمولا مې واخیسته فارمولا مې واخیسته ګوره فارمولا راغله خو هغه ډالر ساین ورسره نشتل خو که چیرې تاسو ورته دا یو ورته ګوره دواړه سیم ده یو شان ده دلته هم فارمولا راولي خو دې سره به څنګه هغه ډالر ساین راځي خو دې سره ډالر ساین دغه شان تاسو دلته دا وویلې ګوره ویلیو ویلیو سره صرف ویلیو راتله کنه هغه ډالر ساین پکې نو اوس که چیرې تاسو ورته دا واخلئ ویلیو ان نمبر فارمیټ ویلیو راځي خو څنګه ورسره هغه ډالر ډیزاین هم څه وشو فارمیټ کرنسی فارمیټ هم ورسره بل په دې کې موږ سره د کنډیشنل فارمیټ کنډیشنل فارمیټ هم وګوره کار نه کوي دا آپشن ځکه په دې ځای باندې مونږ کنډیشن نه کنډیشن څه ته وایي دا درس هم ستاسو وروسته را روان دی ګورئ زه دلته یو شرط لګوم داسې شرط لکه مخکې چې مونږ داسې یو قانون ولګو چې هلته د 1500 نه زیاته تنخواه الاو نه وه صحیح شو اوس دلته داسې قانون لګوم ټیم د چا تنخواه چې د 100 نه زیاته وه هغه ماته په یو خاص رنګ کې خیا باید ماته ډایرکټ کاریږي نو زه به دا ټیبل داسې سلیکټ کړم دلته ګوره کنډیشن دې نه پته لګیږي دلته به راشي ورته یم هغه تنخواه چې ګریټر چې زیاته وي د څو نه زیاته وي دلته تاسو ورته ولیکئ فار ایگزامپل 100 نه زیاته وي په کم رنګ کې وښیم دلته ګوره مختلف رنګونه ده که ته د خپلې خوښې رنګ ورکړې کنډیشنل فارمیټ دلته به راشي کسټم ته او په کسټم کې ورته یم چې داسې یو کلر باید ورته ورکړ شي دا مې اوکې دا خو فیل کلر باید داسې ورته واخلو ګورې هغه کسان چې تنخواه د 100 نه زیاته ده څه کې ښیي درته ګورې اوس دلته موږ سره هیڅ هم نشته خو که زه ورته 500 ورکوم څه ښیي نه همدغه تنخواه ګوره زه 150 کوم ګوره څه یې واخیستو کلر یې واخیستو خو دا په دې ټیبل کې شته نشته که نه دلته شته نشته زه غواړم چې دلته هم راولم دلته هم اپلای دغه ټیبل به کنټرول سی سره تاسو کاپي کوي رایټ کلیک به وکړئ په سپیشل او دلته به ګوره اوس کار شروع ځکه چې هلته اوس کنډیشن را رہے کنه اوکے مې کو اوس وګورې دلته هم څه وشو هغه کنډیشن اپلای شو خو شه بری بری خدا یو ټیبل دی ګورم دغه ټیبل دا یا فار ایگزامپل دلته چې کوم ټیبل دی دلته زر اعظم تاسو خپل باس ویلې چې دی هر یو کس سره فار ایگزامپل د اختر روزی دی یا یو نوې پیکیج دی هر یو کس سره 500 روپۍ سو کې اضافه کې دی هر یو کس سیلری استاد سود سیم کوي چې دا فار ایگزامپل 100 روپۍ دی 100 روپۍ دی 500 یو سره واسه شپېته او یو یو ته حساب کوي دا یو نیم سل کوي هغه ولا سل نیم سو کوي نه دا به تر 100 تاسو کوي د سیو ټیبل وی چې په هغه کې زر ریکارډ وي 2000 ریکارډ تاسو ټول کې دا څه کوي نشي کولای
نو زبل دراشم دغه 500 نه به کاپی واخلم او تم چې سومره ټیبل وي کلس ریکارډ وي شل وي دیر شوی کزر وي دا ټول ورته سلیکټ کې پم دغه ټیبل برایت کلیک وکي په سپیشل ټیم دا 500 دي سره جمع کنه ګور هغه شپې ته شوی دا یو نیم سل شوی دا سلو نیم شوی 500 یو سره څو کلی جمع که غواړي چې دا تینه بیرته ماینس کړي همدغه 500 نه به کاپی واخلي دلته به راشي او دلته به سبټراکټ ورته واخلي نو ګوره بیرته تینه څه وکړي که ضربوي نو بیا به څه ورته واخلي مثلا خیر دوه چنده کوي یا نو ملټیپلای به ورته واخلي که تقسیموي نو بیا به څه تینه ورته واخلي دلته به راشي ډیوایډ به ورته واخلي نو ګوره دا پیسو کې بیرته تقسیم کوو صحیح شو بل په دې کې موږ سره د سکیپ لینک پیس لینک او ترانسپوز کار کو دا ورسره پیس لینک څه کار کوي ګوره دا یو ټیبل دی کنه دا یو د دې ګوره ما یو کاپی واخیستله او دلته ګوره سمپل دلته مې پیسټ دیږي کې دا سمپل پیسټ مې ګوره که دلته تاسو کوم تغیرات راولئ هیڅ اثر په دې باندې نه کوي کوم تغیرات راځي نه زویم چې د دې ټیبل دې نه کاپی ورته واخله او رایټ کلیک مې وکړه په اسپیشل دلته پیسټ کا خو د لینک په شکل کې پیسټ کو د لینک اوس که دلته تاسو کوم تغیرات راولئ ګوره ما ورته ولیکل 500 اٹومیٹک به په دې ټیبل کې هم سره راځي تغیرات دا مې فار ایگزامپل څه وکړو صفر کړو نو ګوره هلته هم څه وشو ډیټا شیر شوه صفر د دې او د هغه ترمنځ یو رابطه راغله صحیح شو دلته چې کوم تغیرات راولئ دلته به هم څه کېږي راځي یا فار ایگزامپل همدغه ټیبل ګوره دې نه مې کاپي واخیستله په شیټ نمبر 3 کې ورته یم چې دلته ماته څه وکړه رایټ کلیک یا څلورم نمبر شیټ ته راځم رایټ کلیک پیسټ سپیشل او دلته پیسټ لینک اخلم نو ګوره چې تاسو په دلته په فار ایگزامپل اول نمبر وکړه دلته کوم تغیرات راولې نو ګوره په دې کې به هم د سلورم نمبر شیټ کې به هم د تغیرات څه کوي ترانسپوز څه کار کوي ګوره اکثر ګوره موږ ورختای ګوره بعضې ټیبل داسې جوړیږي لکه ګوره دلته لیکم نیم مې ولیکه پوسټ مې ولیکه سیلری کمیشن او دلته مې څه ولیکه ټوټل زه هم دا ټیبل ماته پرو کې دلته راته راوله داسې نو دینه به تاسو که داسې مه کوئ چې دا وران کوي بیا د سر نه دې ټیبل نه کاپي واخلي یا کنټرول ایکس سره دا کټ کړئ رایټ کلیک وکړئ کاپي سره کار کوي ښه کټ سره کار نه کوي پی سپیشل او دلته ورته څه واخلي ترانسپوز نو ګوره دا ټیبل یې د کالم څخه واخېسته په رو کې درته راواست یا فار ایگزامپل د رو څخه ډیټا اخلي په کالم کې راولئ نو دا رو والا به ورته سلی کړي دینه به کاپي واخلي بیا به پی سپیشل ته راشي او دلته به ترانسپوز ورته پوه شو بلې بلې لاست نمبر آپشن دی فار ایگزامپل دلته یو ټیبل تاسو جوړ کو او دې ته تاسو ګوره داسې یو شیډنګ هم خو په دې کې ګوره ګوره یې ځینې نه کاپي اخلم ځینې سیلونه به ګوره خالي کمی دي کې ډیټا نشته داسې ځینې داسې سیلز دي چې په کې ډیټا نشته اوس که تاسو ګوره دې ځینې کاپي اخلي کنټرول سي سره مې کاپي واخیسته رایټ کلیک مې وکړو او دا ګوره دلته راځم پیسټ سیم ټو سیم او مغه ډیټا راغله کنه دلته چې کوم خالي ځایونه و هغه هم درته څه وکړل راوستل یا فار ایگزامپل ګوره دلته اوس راځم رایټ کلیک کوم پی سپیشل دلته ورته اخلم سکیپ معنی چې کوم خالی هغه وي هغه په خپل ځای هغه نه کاپي ما اخلم اوکې مې کنه ګوره خالی ځای نه کاپي نه په خپل ځای درته راو یا ګوره د دې پریکټیکل ایگزامپل داسې دلته راغلی تاسو داسې ولیکل فار ایگزامپل اسد انټر اوس که دلته زه راځم رایټ ګوره مې کاپي واخیستله کنټرول سی او دا دلته پیسټ کوم ګوره پیسټ نو ګوره خالی ځای نه راغله کنه پکې زویم چې نه خالی ځای نه پکې نه راځي نو رایټ کلیک په سپیشل دلته سکیپ بلینک ورته والی نو ګوره خالی ځای نه درته څه کړو دا نه اوس انګ دې کې چې کومه ډیټا و پدې ټیبل کې هغه په خپل ځای پاتې شو او دلته چې کوم خالی ځای نه ول هغه کاپي نه کړل درته صحیح شو کاپي کړی ول نو دلته ګوره دلته چې کوم دا بلینک دا به ختم شوی خو ختم مې نه صحیح شو ځکه چې مونږ هغه نه کاپي نه راځست خو شه به دې باندې نو دا مونږ سره کلیپ کلیپ بورډ کې دا خبر وي صحیح شو کلیپ بورډ وایي څه ته کلیپ بورډ په کمپیوټر کې یو داسې ځای دی چې څنګه تاسو د کمپیوټر نه یو ډیټا ګوره کنټرول سي سره کاپي کوي او یا یې کنټرول ایکس سره کټ کوي دا ډایرکټ دیجی ته کاپي کیږي دی ایریا ته هغه ځینې بیا داسې کیږي موږ سره پیسټ کیږي صحیح شو بس به دومره ښه